بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. د جرسدا جرنالست د ویب پنه فوګو کتونکو زستا سګوربا سراجلی تاسو په خدمت کې حاضرې فوګو کتونکو کراون نسان کرولا او سوزوکی د دې پشانتي یوش میر د گاډو د کپنو نمونه او گاډي به تاسو لیدلی خو په دغه نننی ریپورت کې به تاسو ته یو داسې گاډي خیم کوم چې د سو زرو روپو گاډي دی خو د چارسدی یو مقامی داسې انجینیر کوم چې سبق نه دی ویلې خو ذهن یې داسې کار کوي چې د دغه گاډي نه د یو قیمتي کپنې گاډي سل چې هغه اف ایکس لیموزین نوم ورکړی دی دغه گاډي جوړ کړی دی. دغه گاډي د جوړېدو خیال د هغې ذهن ته څنګه راغی او څونه وخت کې هغې دغه لیموزین اف ایکس لیموزین گاډي جوړ کړو دغه پوره تفصیل به تاسو ته په دغه رپورټ کې ښایو. آصف استاد مینامه ده جی او د نیستي اوسیدونکي مې پېښور کې په دلزا کروړ اوسېږم. دا آیډیا ذهن ته راغله او سوچ مې کوو لکه په موټر کې به چې ما دا بچي چاته بوتلله نو ډېر تکلیف به ووته. هر موټر کې وروستو یو ریئر سیټي او دوه مخ کې وي دوی ته به پکې تکلیف و. نو ما جی دا سنټر نه اوګوت که او بچی مې اوس چې غم خادی لازم هیڅ قسمه تکلیف راته نه اوږي. دا خو جی اف ایکس گاڑی دی سوزوکی گاڑی دی او دا خو جی یو نیم لاکھ روپے کې شوی دی او 80,000 روپے پټوله خرچ رااله. دا دو تیس تور رسید سنگم جوړ کو کم کم زی کم پکې ایڈیٹنګ کو مطلب دا چې کم کم زی کم پکې تبدیلی راوسته. دا جی ما دا سنټر نه دی زی کې کټ کسې با دا سنټر نه او دا اف ایکس خپل سامان پرش پریمانو چتو او دې می بیا د دن نه خبر برابر مضبوط کو لکه درې کسان به پکې سیوا کینی نو پاغه کې چې کم دینو پریمان می وته ډبل کل سنگل راځي ډبل می کړل او پکې می انګلارن راتو کو او خبر برابر می مضبوط کو او دا گیټونه چې کم دینو جی دې ما 3 فوټو ګوت کو لک د پاسا نو بیا خو دغه گیټونه لک کمی نو سلور گیټه می راول جی او دا غینه می دا دوه گیټه تیار کړل. نه جی انجن خو جی د سوزکی انجن اف ایکس انجن او الټو انجن دا یو شی دی. سوزکی باندې خلک څومره لوډ کوي انجن یو 800 سی سی انجن دی او انګریز یو سیز تیار کړی وي نو هغه چې پرس کوي یو سیز یو ټن لا یو پول تیار کینو پاغه باندې 10 ټن هم توړی شي. دا انجن چې کم دینو چې ته انګریزي جوړ کی لاسو کسانو لا ته په 24 کسانو موړې شي هغه سیز مضبوط جوړي برابر جوړي ټیټ جوړي. دغه گاډي والی سر راتوي چې تاسو دغه کې چینج راوستو تبدیل پکې راوستلا نو ایکسایز والا بوس د دې والی سر سوي آیا دا باغی سر رجسټر کوي کنه ایکسایز نه دا پاک نه جی دې کې خدا سه ماډیفیکیشن خاص ته دې سره غوسه تعلق ځکه لساتي چې پرنٹ د دې خپل دی ریئر د دې خپل دی صرف سنټر کې پیس واچولې شو دغه بس مسله نه ایس مسله نه دغه راتوي چې لیموزین هم جوړ کړی دی جی بالکل لکه دا اوس پکې منګه درې سلور ځای غم خا دی وکړي بچی مې پکې خ کولو کولو ناستی سم مسله راته نی ډیر خوشاله شي جی او چې کم ځای کې منګه ستو ودري ګو چتا سکو سرالو نو خلق ولا تصویرانو باسي غیر چا پیره ته تاویږي او ډیر خوشاله کی وته او جی او زما مال د خدای دی جی نه بچی دی او شکر الحمدلله غټ دی لوریانې مې بی ایس کوي بینظیر یونیورسټی کې دوا زوی مې کیډټ کالج کې دی او 9 10 7 ټول بچی مې شکر دی غټ دی دا یو بچی مې پکې ورکوټ دی او جی نو دی پکې خو ایزی ناستی خو خوشاله پکې ناستی. اول چې په کله تاسو گاڑی کې دغه اف ایکس گاڑی کې بتلئ سمره ټینشن او سمره سخت او سمره ازي سمره اذیت بو او سمره دومره تکلیف پو کنه جی چې زما دا کور ولې چې کم دی جی دا پلان غوړي زه خپل د نیستم غم خاده له براتلو نو زما دا کشر لور زینب بابا دا نیا کور به میکله را رسی تکلیف پو وته لکه 25 کیلومتر مزل به پکې دی نه شو کولې ډیر تکلیف پوه وته. دا راځي چې کله ګاډي
تاسو وی چې انګريزي اوس جوړي غډیر زیات مضبوط جوړي دا ګاډي چې کوم ډیزاین کړو او جی دا خو باغي حساب سره ډیزاین کړو ریلکس بمو سموث بمو خب مدل بم کو او جی او هیڅ فرق هم پکې نه دی راغلی دا فرق پکې راغی البته چې سورلی یې نرمه شوه ګاډي اوږد شو سورلی یې نرمه شوه روډ ګریپ یې مضبوط شو چې لکه مخکې به ده په یو جمپ باندې ورتلی نو خامخا سړي ته به تکلیف و اوس ډېر ښکلی نرم پرې واوړي بس جی ډېر خصوصیات دي پکې جی نو زه تاسو ته اوس کم کم یاد اے سی پکې چالو دی بچو ته مې دغه دی لګولې دی ناستی پکې او جی څنګه راتوې چې دغه ګاډي کله تاسو جوړو نو سو کسانو په سمره وخت کې جوړ کړي دي او دا جی منګه دوه کسانو په ور وځي کې تیار کړي دي او جی دوه کسانو په ور وځي کې مطلب پاسانه جوړي پاسانه جوړي اوس کې چې دا ګاډي کمرشل شي ښه جی ښه زه هم چې مانم جوړ کړي بل هیڅ مان نو یره جی دا خو ما ځان له تیار کړي دي کنه جی او باقي اوس کې یو سړی غواړي نو تیارول شي خو لکه دا مازان له تیار کړل دا خو تاسو ځان له تیار کړل خو دا قصه دا کم چې تاسو لیموزین اف ایکس یا اف ایکس نو دا خو جی ټول ګاډي لکه زیپان خلکو د کړی دي راکټ خلکو د کړی دي ټریکټر پسې به ورا ټرالی وا هغه پسې یا ټریلا تړلی دا ماډیفیکیشن خو جی ډېر مخکې نه روان دي کچره دا اف ایکس لیموزین په 400 کې کمرشل شي خو جی او مارکیټ ته روزي او خلک نو پدې بجی بیا زه سوچ کوم نو سوچ په کوم جی نو سوچ په ول دا خو یو خېګړې خبره لکه خبر تاسو ګڼ بچی دا سړي ورو خلک ګڼ او جی او او خو لکه دلته کې یو خو جی ما سره ورک شاپ کې خپل گاګ دومره دي چې زاغی ته نشم رسې دي او ټول می زول گاګ ته او لکه خپکیږي ما ته وخت نه ملاویږي اوس راته دغه وای چې سبق سمره ویلې دی آی انجینیر دی که دا خو دی یو تعلیم یافته انجینیر کار او جی میټر کا پوره تعلیم به دی او سړی چې هر فیلډ ته لړ شي او دا هغه کم فیلډ دی هغه کې هغه چې کم دی نو مهارت حاصل ای او جی او مناهل او کلاسیکس کې مناهل بچی ته غره توه چې مخ تاسو ور وډکه گاډیو چکر وم تاسو سم نشوالي اوس دغه نوې گاډی دی غټ گاډی دی والی سره تاسو وی زما بابا سره هغه نه ایت پر روز چټي وای نه دی می او سره دی ور کوټ اختر غټ اختر چټي یک هم چمګه چکر لزونه بس گاډی کې سم تنگ تنگ یم بالکل په چکر پی دونه د یو غټ خوریان په غی کې ونا سغي وم کله وی پاس د پخمو می در شو غو می پاس ورو او بالکل پکې نه نو سم خوشاله چکر گاډی گرمی پکی